سلامونه درنو لیدونکو، نن درته د یوې جنۍ په زړه پورې داستان لرم. تمه ده تر پایه یې وګوري او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ. یوه جنۍ وایي، کله چې احمد دوی ما پسې په جرګه راغلل، نو احمد ته مې وویل: آیا ستا په خوښه دا واده کیږي؟ احمد وویل: هو. زه ډېره خوشحاله شوم او احمد سره مې واده وکړ. له واده څخه وروسته د احمد سلوک ورځ تر بلې بدلېدو. هېڅ یې راته توجه نه کوله او نه یې هم ماته وخت راکوو. څو شپې به له کور څخه بیرون وو. څو ځلې مې احمد ته وویل چې داسې رویه دې زموږ په ګډ ژوند ډېره بده اغېزه کوي، زموږ ماشومانو راتلونکی به خراب شي او ژوند به مو همداسې له خفګانه ډک وي. خو احمد مې خبرو ته توجه نه کوله. ما به تل احمد لپاره ځان سینګاروو. د ده په عزت کې مې نور هم زیاته راوست. ټول وخت مې احمد ته ورکوو. د احمد د خوشحالۍ لپاره مې د احمد کورنۍ سره ښه سلوک کوو. خو د دې هر څه سره سره بیا هم احمد زما ښه والي ته ونه لیدل او ورځ تر بلې راڅخه لرې کېدو. آخر مې احمد ته وویل: آیا په کوم چا مین شوی یې؟ احمد وویل: هو، زه له تا سره مینه نه لرم. له هماغې اولې ورځې نه مې مینه د بل چا سره وه. او که ته رښتیا هم زما خوشحالي غواړې، نو اجازه راکړه د کوم چا سره چې مینه لرم واده وکړم. ما د احمد د خوشحالۍ او د خپلو اولادونو لپاره چې بې پلاره او بې سرنوشته نشي، خپلې خوشحالۍ مې نادیده ونیولې او احمد مې پرېښودو چې بل واده وکړي. له دهم واده څخه څه موده وروسته د احمد او د ښځې ترمنځ اړیکې ترنګلې شوې. احمد به ډیر وخت له ما سره تېروو، ځکه ښځه یې د احمد په قصه کې نه وه. او څه چې به یې زړه غوښتل، هماغه به یې کول. تل به یې د احمد خبرې او خواهشات نادیده نیول، او دا هغه څه و چې احمد یې ما ته ورو ورو نږدې کوه. تل به یې ښځې له احمد سره جنګونه کول. آخر احمد د دې حالت څخه په تنګ شو او خپلې ښځې څخه جلا شو، او زما تر څنګ یې له سره یو خوشحاله ژوند پیل کړ. نو درنو لیدونکو، صبر، زغم او حوصله موږ ته زموږ خوشحالي راګرځولی شي. نو هیڅکله مه ناامیده کیږئ او په ژوند کې له صبر او زغم څخه استفاده وکړئ.